السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. ډیر ملګری دی باره کې کمنټس کوي چې یاره قاری صاحب اوس زمونږ دعاګانې نه قبلیږي، مونږ ته څه وظیفه وښایې. نو انشاءالله په دې ویډیو کې به زه تاسو ته ډیر بهترین دا د الله جل جلاله مبارک نوم دی، دا چې څوک وایي الله جل جلاله به د دعا لازمي قبلوي. اوس د الله جل جلاله هغه 99 داسې صفتي نومونه دي چې انشاءالله چې د دې څوک هم ورد کوي الله جل جلاله به د دغه کس خامخا دعاګانې قبلوي. نو په هغې کې اولنی چې کوم دی د الله جل جلاله مبارک نوم دی او دا د الله جل جلاله ذاتي نوم دی. الله الله چې کوم دی دا د الله جل جلاله ذاتي نوم دی. د دې اوس ډېر فواید دي، خو زه تاسو سره یو څو فایدې ذکر کوم چې انشاءالله د الله په حکم سره تاسو په دې باندې عمل وکړو، ستاسو به هر قسم دعا قبلیږي. نو راځئ دا ویډیو را سره پوره وګورئ. د هغې نه مخکې دا خبره ضروري ده چې خپل د منځونو پابندي کوي، ځکه دا د الله جل جلاله حکم دی منځ، او رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم فرمای الصلاة عماد الدین، دا منځ چې کوم دی دا د دین ستن ده. نو د منځ اهتمام کول بیا به د الله جل جلاله هر قسم هغه دعاګانې قبلوي. نو اولنی خو چې کوم دی د الله جل جلاله د دې ذاتي نوم الله، د دې فضیلت دا دی که څوک وایي چې زما دعا نه قبلیږي دی د جمعې په ورځ د مازیګر د منځ نه بعد د خپل ځای نه پاسي او د دې ورد کوي الله الله الله، بس د الله جل جلاله دا ذاتي نوم دی اخلي. د ماښام ته نږدې پورې د دې ناسي دومره پورې بیا چې دی د الله نه څه قسمه سوال کوي او څه ترې غواړي انشاءالله الله به ورکوي. دا یوه فایده شوه. دویم نمبر دا که څوک وایي چې زما ایمان د سلامت شي، هغه د یا الله یا هو د دې د ورد کوي، دا د دروازې کم از کم 1000 مرتبه وي، د ده به ایمان سلامت وي، دی به د دنیا نه سره د ایمان ځي. او دا ایمان هم لوی دولت دی، وایي چې چا سره زره برابر ایمان هم د ځان سره ویوړو نو به په قیامت کې به الله جل جلاله بدل جنت د دې دنیا په څو چنده یادوي چې موږ به ورله جنت ورکو چې د زرې برابر ایمان هم چا ویوړو. نو څوک چې دا عمل کوي د ورځې 1000 مرتبه د الله جل جلاله دا ذاتي نوم علی الله، الله جل جلاله به د ایمان سلامت وي، د ایمان به کامل وي، دی به د دنیا نه سره د ایمان ځي. دا دوه فایدې شوې. دریم نمبر فایده دا که یو کس دی هغه وایي چې زه بیمار یم، ما ته څه مسله ده ډاکټران پې هم نه پوهېږي، دی د الله جل جلاله دا مبارک نوم الله، دی د هر مانځه نه بعد 100 فیرې وی 100 مرتبه انشاءالله د ده چې هر قسم بیماری وي دا به ختمیږي. څلورم نمبر دا دای فایده هم ده، وی د الله جل جلاله دا ذاتی نوم الله دا به په یو برتن باندې په یو پلیټ باندې به ولیکي 66 مرتبه به ولیکي 66 شپږ شپېته دا به ولیکي په یو برتن په یو لوښي باندې به ولیکي او بیا به په هغې کې اوبه واچي. هغه اوبه به په دغه بیمار باندې اوس کې د الله په حکم سره الله جل جلاله به دغه انسان له شفا ورکړي چې هر قسم بیماری وي. دومره پورې راځي وایي اوس کوی مرګ هغه خو بیله خبره ده، د ده به ټیم پورو، خو نور چې د مرګ نه علاوه د ده هر قسم بیماری وي انشاءالله د الله په حکم سره د دې نوم په برکت سره به الله جل جلاله د هر قسم بیماری ختموي. دا خو څلورمه فایده شوه. پنځمه فایده دا ده که دی وایي چې زه د یو شر فساد د شرفسن خلکو نه زه بچ شمه، نو د الله جل جلاله دا ذاتي نوم الله دا د هر ورځ 1000 مرتبه وی انشاءالله د الله په حکم سره دی به د یو حاکم د یو ظالم د یو شرفسند خلکو نه د دې نه به الله جل جلاله په امن کې کوي. دا خو د الله جل جلاله د دې مبارک د دې ذاتي نوم چې کوم دی د دې هغه فایدې وي، نورې هم ډېرې فایدې دي. ما در سره یو څو شریک کړلې انشاءالله د الله جل جلاله دا مبارک 99 نومونه دي. انشاءالله په دې به په هر یو ویډیو کې په تفصیل سره د یو مبارک نوم چې کوم دی د دې فواید به زه ذکر کوم، تاسو به ډېره فایده اخلئ. ځکه اکثریت خلک وایي یاره قاري صاحب ستاسو وظیفې ډېرې اوږدې ډېرې ګرانې هغه موږ نشو کولی. اوس خو دا ډېرې اسانې دي، د دې نه به موږ به ترې فایده اخلو، ځکه دا د الله جل جلاله نوم مبارک دی او دا په دې کې به موږ ته اجر هم ملاویږي.
د الله سره به مو مینه هم جوړیږي. یو فائدې دا هم ده چې د الله سره به د مینه محبت دا به ستا برقرار وي، دا به ستا به هر ټیم د الله سره یو مینه یو محبت به وي. الله جل جلاله به ستا د زړه نه وځي. اکثریت خلک وي هغه چې کوم دی بس کله یو فحاش زی ته لاړ شي بیا ته الله هیري، خو چې کله جمعات ته راشي بیا ورته الله ور یاد شي. دا خو د مسلمان شان دی. خو ان شاء الله چې څوک دا عمل کوي هر ورځ 100 پیره بس 100 پیره دروازه د الله جل جلاله د ذاتی نوم اخلي الله جل جلاله بده چې کوم دی د الله سره قرب د الله سره مینا د هغه سره محبت پیدا کیږي. او بل فائدې ضروری فائدې یو دا هم ده چې دی بسوي د په الله جل جلاله باندې کمال یقین به د جوړیږي. اوس څنګه صحابه کرامو چې رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم په څومره مهنت وکړو چې د هغوی یقین د مال نه کټ کو په اعمال راوستو او د دنیا نه کټ کو په آخرت ول راوستو. نو زمو ستا یقین خو په مال دی. کوم سره مال دولت نه نو مونږ وای مونږ بدل وګ نه مړ شو مونږ ته خلک داسې نه جنا. یقین پچا کول په الله کول. نو څوک چې د الله جل جلاله دا مبارک نوم 1000 مرتبه دروازه وي او د هر منځ نه بعد 100 پیره د لفظ الله د الله جل جلاله د ذاتی نوم وي ان شاء الله د کمال یقین په الله راضي. دا ویډیو چې د هر چا غوښوي اغي خدمت کې دا عرض چې نور ملګرو سره هم شیر کړئ. والسلام ډیره مهرباني. الله مرته خوشاله ساته.